ولقد اخذ الله یقینا اغستلی دا اللہ تعالی میثاق بنی اسرائیل هغه مضبوط وعده د بنی اسرائیلنا وبعثنا منهم 12 نقیبا او مقرر کړیو مونږ په دوی کې 12 سرداران وقال الله الله تعالی فرمایل انی معکم بیشک زیم ستاسو سرا لئن اقمتم الصلاة کچرت تاسو قائمولو منز وآتیتم الزکاة ورکولو تاسو زکات لرا وآمنتم برسلی او تاسو ایمان راوڑلو پا پیغمبرانو زما باندے وعزرتموهم او تاسو تعظیم کولو یا تاسو امداد کولو دی رسولانو زما واقرضتم الله قرضا حسنا او تاسو قرض ورکولو الله تعالی لرخل قرض دین عام نفقی صدقی هغه مراد دی فرض زکات په د مخکی کی تیر شو لأکفرن عنکم سیئاتکم نخام خواب زوران کم ستاسو نا گناہون استاسو ولأدخلنکم او خام خواب داخل کم تاسو لرا جنات باغنتا تجری من تحتها الانہار چبئیگی بلاند دہغین نہرنا فمن کفر بعد ذالک منکم چاچ انکارو کو رست د وعدینا منکم ستاسنا فقد ضل سواء السبیل نو پس یقینا د خطا شو د لارې نیغنا